كنا إمو غنونو نتبو شمولو مشيرونو تولكا ديرا ما ديرا مانا يتوش نتازون عزيزكو وديكو نتاوة كنا وش بخاف استا غرانادا واكو يا غيرا بالو طول مشيرونو كشونو داخل أخبال إنسان ملوي جيكار كا خاف أخبال عذاب بكيني خاف نزل الله امين الحمد لله رب العالمين يلا دو دوا دغا فيروت اناري وريجو دي خدي دي تاتر بلا دي بخبل دربور كي قبول منظور كر جاي امين يلا دي تاتر بلا بخبل دربور كي قبول منظور كر جاي امين دو يو دي كي دي وي خور تر بلا دي اگي وي اپريشن دي اگي تر بلا دي الا دي اپريشن پر کامیاب ہو جو خدای تا دي اتي کاملا وير کي امين دو بل دي كي دي وي ورور تر دي برلينگام وسيدور كاري اگي تر بلا دي الا دي تپ خور کو چولے رو ولي امين الا دي بیا ټول په زندګي کې برکات وتی امين يلا کمیره سن کې سم پر ځون کې غلطي شي په خپل فاضل مو موکي الله امين يلا وړو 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 خپل مزه بچی نه کوي يلا دې په خاطر مې په خپل فاضل وبقي الله امين يلا دې دې کریم دې سره په خاطر مې ټول په خپل فاضل وبقي الله امين يلا دې ټول مشمول په خاطر مې باندې په خپل فاضل رحم وکي الله امين يلا دې مې په کورولو رحم وکي الله امين يلا دې حاج اسلام فاونډيشن کې چې څوک څه مدد کوي مولي کوي جوني کوي جنګورو کوي ریسکیو کوي يا الله طول الدين دي نفسا يا الله امين يا الله صبح باتي دي الجيرين يا الله طول ليك صلي هنا استر يا الله امين يا الله دي توكي غوري ومكي شير كي يا الله طول تايدات دي نكاو يا الله امين يا الله تقبل دربا كي قبول ومنظور كر دي يا الله امين يا الله ميا پزور كي بركات هوتي يا الله امين يا الله كي تي تم سفر دي ها ها هر ملک دي هر ملک دي يا الله تي خوشول كي پكري بل تي پدين کو خوشول يا الله امين يا الله چکه ته بیوران دی په کورولو کې دی په جوړولو کې دی په جوړولو کې دی یا الله ټول ته شفای کاملا ورکې الله امين یا الله ټول ته شفای کاملا ورکې الله امين یا الله خپل په دې ته باندې قبول منظور کړې الله امين یا الله چې څوک سپورټ کوي څوک یې مدد کوي هر کس یې الله خپل طرف ته وتا دنیا اخیرا ته پستا کا تپدی وکې الله امين یا الله میا بچو نتیل کور ولې الله امين یا الله میا ټول نتیل کور ولې الله امين کمیرا سکه ته پښون کې غلطه شي په خپل فاضل مو موکي الله امين یا الله ما په دې ماغه کلمه تر نه خوایا کلمه لا چې کې کوه دې په ګونه چې پري الله امين لا اله الا الله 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 رسول الله ورو او په کار ته بیا خپل تقسیم شروع کیږي ان شاء الله او زتا بار بار هلو که صبح کلتا خیرات وی که زفات وی صبح جمع کمل غوره لو یا نا دیر ازو دکه در طول و مشیمان و مشیرانو بارا بار میسا دیر پا گانا تعداد بانی دلو نا دی لو آگه تا بانویا جو ربا دی اغول هم بار دگو تا ویر کهو لو کچا سا خیرات وی که زفات وی لو هر کسیم تسمیه سا تیکی جو را دی غریباران دی پرا دی ریسیبل دی پورا اغو تا ویر کهو دا بکو و میر بانیو که اخپل دی میشت نه مخرو مکی جمع خپل خپل ایتاو چې په دې طریقه ولګي وې مو تر نه یو څو ګلوم شروع کوم انشاء الله دا وکه میو ته دا وګونه کوم یو څو تو اج اسلام ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو په څو ګم راشي کارتا بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم دوکا پینټ ورو ورو سال دوټ مار کې پینټ ورو کړه دا وې څو خپل کور دا ته شروع کوان از ماما یو تا کی خیر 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 بس اگر خیرات لگا شو دے سارا پوش پہ بس چا کڑا دعا ہو تا کہے چھ اللہ پاک قبول منظور کی تو اس میں مجھ گم نے بس اخبر لوس منی اس خیرات کہی دور او په تاسو سم ده نارانه راپکی بارونو وختي وشو خو یې شوي
یار یو کور نه خپل خپل کار چې کوم د ډنګي راوړي دی پلیسټیکونو کې نشته پوه شوې او بس ډنګي بوج کوم د ډکای او بیا دی وړي ایون چې کور څلور کو سمې نه ویره غلی ته مراشي دښاره وڑی ڈونگا ترکی گلو گمتا بالکل صحیح خبر ہے بالکل صحیح خبر ذرا بھی بولی پشوالا سے حیدر سید بلاگ حیدر سید بلاگ دو بس خیرات دی خیر سره لگاش و پوی شوی اول مشومان کمپلیت کئی جی چیزا کچه بیا مشومان کی دیشی برست تنگوانا کئی گنا بیا غینا پاس مشورانا تا ویر کئی جی خب تا سالی بندی ویر کی مشورانا تا و طول پیلا مشومان پری غیی پوی شوی و آغاز ایکی ایکی نئی چی باز داریک داریکی بیوستی پوی شوی گرمی گرمی اری جی برا چی پوی شوی سرا دی خوشی غلی شه خدای ما با غلی شه غلی شه ماشاءالله هلا هلا مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس صدق الله العظيم جزاك الله جزاك الله
جزاك الله جزاك الله جزاك الله جزاك الله جزاك الله جزاك الله جزاك الله جزاك شكرا لك بوشي ما شاء الله دي وري وري مشموني شكم ده وصلالي يقولوا لك يا شباب يا شباب يا دي مشمون اوغسي دو بار داريك بي بار كي يفوش بي اما اسلام باونديشن با ولي سرسين اغوري مش پیش بو ستر سر ميسج ورقا اسلام باونديشن تو طرفنا دو بي بريجي دي تو مشمون تا دي زنانو تا دي سريو تا قطول تا دي بريجي پیکی زي ارون برودو نه دا وری سبادو تی اوری او کلی گاس نه خلی ایت آرڈر ور کی پوی شو نه نه ورجی نه کورخه چاړی تا وږی کورخه چاړی ها ها بس بس صحیح بس صحیح صحیح خبره صحیح دین ته بس لگا دی ډاټو سپینجری راغلی دی یلا بچا سالتا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.